الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على صفوة رسله وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال الله تبارك وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. معزز علماء كرام، صوفياء كرام، حفاظ كرام، عام مسلمان نورونو، الله جل شانه دې زمونږ استادو دا ناسته د خپل رضا لپاره وګرځي. الله تعالی دې په دې ناسته کې زمونږ حسن نیت او حسن عمل نصیب کړي. یقینا دا یو لوی د سعادت مجلس دی، د قرآن عظیم الشان مجلس، چې په دې کې د حفاظ کرامو د قرا حضراتو ختمونه دي. د هغې د حوصله افزایې دپاره دا مجلس جوړ شوی دی. نو یقینا د دې دا ټول شراکا حضرات دا بختور دي. د دې مجلس نسبت قرآن عظیم الشان ته دی. الله تعالی دې د قرآن پاک شفاعت زمونږ نصیب کړي. الله پاک دې د قرآن شریف کثرت سره تلاوت زمونږ نصیب کړي. الله جل شانه دې په قرآني تعلیماتو باندې مونږ ته پوهه او عمل نصیب کړي. مسلمانانو وروڼو، الله جل شانه په خپل مبارک کتاب کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا قو انفسکم و اهلیکم نارا. ای ایمان والو، تاسو خپل ځانونه بچ کئ او خپل اهل و عیال د اور نه. خپل ځان او خپل اهل و عیال د اور نه بچ کئ. وقودها الناس والحجاره، خشاک دا هغه اور چې دی نو هغه خلق دی او کانی، هغه اور نه ځان بچ کئ. خپل بچیم ته وساتئ چې په هغې کې به خلق بلیږي او کانی به پکې بلیږي. وقودها الناس والحجار، علیها ملائکة غلاظ. په هغه اور باندې د الله پاک د طرف نه چې کوم ملائک مقرر دي، الله پاک د هغې بیان کوي چې په هغې باندې ملائکې دي: غلاظ شداد. د انسان نفسیات دی چې
کالت کی فرشتے مقرر دی عذاب آغا منظر باندی نو زخیر دی دنیا کی مونگا بیا سفارش و بورو یو سخت مرحله نو بیا مویر سوک با زمون سفارشو کی یا با گن کسان را جمعشو نو زور بور سر اولا گو نو زان بات اخلاص کو الله پاک فرمائی اغا ملائک غلازن شدادن اغا داس ملائک دی چه پا مینتونو بانی تی سوگزان نشی خلاص ہوئی پا جڑا پا فاریات تی سوگزان نشی خلاص ہوئی دا مزاج ناغا سختی دی او طاقتور فرشتی دی زورم ورسل نشی کوئی لا يعصون الله ما امره دنیا کے کل ادازی وشی چه قانون یو شانتی خو سفارش وشی چرته یو ٹیلیفون راشی نبی خلق قانون رستو کی او اغا سفارش پک استعمال شی قانون بیا معطل شی پا قانون بیا عمل نکی گی وی ٹیلیفون را غلی دی اللہ پا فرمائی لا يعصون الله ما امره دا ملیکی دید اللہ تعالی دا حکم خلاف ورزی نکی اللہ پاک چی دیتا سنگا حکم کری اغسی کئی ویفعلون ما یؤمرون دی کئی اغا چی دا کمی دیتا امر کولیش نی مخ کی چرتا نافرمانی کری او نپا آئندہ کی دی چرتا دا اللہ پاک دا حکم خلاف ورزی کئی نپا زور تے سو زان خلاص ہو لیشی نہ پا منت او پا فاریات تے زان خلاص ہو لیشی او نہ دا چی دا باہر نہ با وطوینہ وشی نو بیا با غی رستو شی دا سیم نشی کئی دی اگی دا اللہ پاک دا حکم خلاف ورزی نکے نو دا آغا اور نہ دا بچ کئی دو طریقہ سدا پا کم طریقہ با انسان زان بچ کئی وقاية النفس او وقاية الاهل خپل ځان بچکول او خپل اهل و عیال دا غینا بچکول دا پا کما طریقه کی دیش دا غی طریقه قرآن مجید او حدیث دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغی بیان کری چیو دا عقیده درستی یو دی عمل دا اللہ پاک دا قانون سر برابری دا اللہ جل شانہو دا حکم مطابق زندگی انسان تیرک بچی بسنگ بچکے چی دیتا دا دین پوہ ورکی عقیدی درست شی عمل برابری اخلاق و عادات اسلامی بھی نو دا دا آغا اور نو دا بچ کے دو طریقہ دا مونگو تاسو الحمدللہ مسلمانان زمونگا عقیدہ اسلامی دا توحید منو رسالت منو ختم نبوت مونگا منو آخرت منو بنیادی عقائد زمونگا الحمدللہ زمونگا درستی او ضرورت دا دیدے چی پا دی باندی دی مون قائم پا دیشو دے عقیدو کی راتا سوک خلل وانا چاہی دا دے نمو سوک اخوا دے خوانا کی او بل دا زمانگا را روان نسل چی دا دے بہترین رہنمائیوش دکا فتنے سمرا چی قیامت را نزدے کی گی دمرا دا فتنے زیادی گی سمو دا مخ کے دا فتنے تا سو مانگا نبیلی دلی داو سے کمی فتنی دی نو دا فتنو مقابلہ دا بچی زمونگا استاس دا بسنگا کئی شدا قید پورا مونگا دا دی تربیت کڑی دا دی بہترین راہنمائی شوی او خودی دی نکی که دا دی بچو سی تربیتو نشی دا دی دا عقیدی دا دی دا عمالو دا اخلاقو دا عاداتو پروو نسا دلیش
نو بس د فتنو په دور کې بیا خطا کېدل او دوکه کېدل دا بیا ډېر اسانه. نو دا دینی مدرسې دا جماعتونه دا خانقاهونه دا زمونږ د عقیدو تحفظ کوي، زمونږ د اعمالو د اخلاقو د عاداتو، زمونږ د بچو د آینده وخت بهترین راهنمایی چې کیږي هغه مسلمانانو وروڼو په مدرسه کې کیږي، په مسجد کې کیږي، په خانقاه کې او په دینی مراکزو کې کیږي. اوس که یو بچی د بجلی یو تار ته لاس کوي یا اور ته لاس کوي یا روډ ته ور منډه کوي یو خونه ګاډی را رواني، هغه پلار باندې څومره عبت راشي، مور څومره وارخطا شي چې د روډ باندې مه تېرېږه، هغه د ګاډی را روان دی. د بجلی ته مه لاس کوه، دا خطرناک دی، دې کې بجلی ده. مور او پلار او هر یو خوږمن مشر کشر ادا کوشش کوي چې د خطرې نه دی هغه بني ادم بچ کړي. خو چې کله بیا زمونږ استاسو دا کشران دا په غلطو مجلسونو کې کینی، بې خونده ملګرو سره کینی، داسې ځایونو کې ناسته کوي چې د هغې هغه ناسته خطرناکه، نو په دې کې بیا هغه مور او پلار هغومره چستي نه ښکاره کوي. د ویلې د تار نه چې څنګه راکاږي او د روډ نه چې څنګه ریساری، د بل یوې خطرې نه چې څنګه بچ کوي، هغسې په منډه بیا د دغې خطرې نه نه بچ کوي. دا چې کوم ځای کې د ده اخلاقي نقصان کیږي، دا کوم ځای کې د ده روحاني نقصان کیږي، دا کوم ځای کې د بچي دینی نقصان کیږي، نو هغه ځای کې هغه پلار هم هغه شانتې چست نی او مور هم هغه شانتې فکرمند نی الا ماشاء الله. که د پلار ته څوک وي دا بچی دی داسې کسانو سره کینی پاسي چې هغه ټیک نه دي، نو ډېر پلارانو ورته وایي خیر دی رستو به ښه شي، زم چې هلک وم داسې وم، وایي رو رو به بیا ښه شي. نو که بجلی تار ته لاس کوي نو دا خو به بیا ونه وایي چې یاره ما به هم د بجلی تار ته لاس کولو، خیر دی یو څو ځله شاټ ورکړي خپله به ښه شي، بیا خو داسې نه وایي. او یا که په روډ باندې تېرېږي نو داسې به نه وایي چې پرېږده چې یو ډغره ورکړي خپله به سم شي، بیا خو داسې نه وایي. د دې مطلب دا شو چې هغه جسماني نقصان موږ ته نقصان ښکاري او دا دینی نقصان او دا روحاني نقصان دا اخلاقی نقصان چې د بچی کیږي هغه ته هغه شانتې د نقصان په نظر موږ نه ګورو. داسې ده که نه ده؟ نو چې داسې ده نو د دې حل به سي. د دې مطلب دا دی چې قصور بیا زموږ خپله دی چې موږ اوسه پورې روحاني نقصان او جسماني نقصان په دې کې موږ روحاني نقصان ته هغه توجه نه ده ورکړې کومه چې موږ جسماني نقصان ته ورکړو. په جسم باندې تکلیف راشي، ملا کې دې سک شو، یا دې ګردو کې نقصان رالو، یا دې په غاښ باندې درد شو، یا دې د سترګو نظر کمزورې شو، نو څومره زر بیا موږ مشورې را شروع چې سپیشلیسټ ډاکټر چې هغه ته زه لاړ شم او زما دا مرض دا فوري ښه شي، په وخت باندې علاج وکړم، مور هم ورته وایي، پلار هم ورته وایي، دوستان هم ورته وایي چې د دې بیمارۍ زر علاج پکار دی، بیماری دې زیاته نه شي، خراب نه شي. نو څومره د هغې دپاره موږ او تاسو فکرمند یو، معلومات کوو چې د چا نه علاج وکړم، خو که روحاني مرض چاته لګېدلې، د حسد بیماری ورته لګېدلې. حسد بیماری به تاسو پیژنئ، مرض حسد. مرض حسد څه ته وایي؟ چې چاته الله پاک یو نعمت ورکړې او څوک وایي چې د ده دې نی او زما دې وي، یا وایي زما دې هم نی خو چې د ده هم نی، نو دې له څه وایي؟ دې له حسد ویلې کېږي.
مطلب دا چې دې د اس نه راکوس یو زپې سور شم او کدا سی وی چې د اس نه خ اس د خدای مال راکینو دا خو بیا حسد نه دی د دیم خدای نصیب کی او مال د خدای د دین خ گاډی راکی نو دا بیا حسد نه دی دا رشک دی او دا جایز دی خدا مرض شي هغه وخت کې وې د دې نی زما دې نشي خو په دبم اور سکور کوما بس دیتا حسد وی دا پپوخ کانی باندے حاسد دے لہجے میں تپش ہے مردم آزاری ہے ہر وقت زبان سے کچھ نہ کچھ جاری ہے ظاہر تیرے اتوار سے ہے پاگل پن لگتا ہے تجھے حسد کی بیماری ہے دا حسد بیمار کے دا مرضی دا علامات دا مرض علامات می دته وې نو دا علامات د دې بیماری او د دې مرض په موږ تاسو کې شته او کنيشته نو کدا علامات موږ ته لګېدلې نو به علاج پکار د حسد علاج به څنګه سره کې اچھا چا سره د حسد هغه ته دعاګانې را شروع کړې زه به نه غواړم خو ته خو علاج کې نو دې ځان سره لږ زور او چلاوا دے نفس سرا دعا و ترا شروع کوم دومره دعا وکړه چې د دې خدای نصیب کی او ما ته د دې نه خو خدای راکی بس دومره دی وې نو د دې مطلب دا شو چې ته علاج طرف ته متوجه شوې زما د وینا مطلب دا دی چې مدرسه مسجد او خانقاه په دې کې زمونږ روحانی تربیت کیږي د روحانی امراض او علاج پکې کیږي دا چې وای ذکر وکړه استغفار وایا درود شریف وایا تلاوت وکړه نو دې سره زمونږه د روحاني امراض او علاج کیږي قران شریف شفا ده شفاء لما فی الصدور موعظه ته نصیحت ته نو چې مونږ د قران شریف آیاتونه وایو مونږه اورو نو دې سره زمونږه روحانی تربیت کیږي مرضونه رانه لري کیږي جسمانی امراض د پارم شفا د قران شریف او د روحانی امراضم شفا ده نو د مدرسو والا دای بغیر د ایکس ری نه او بغیر د الټراساوند نه او بغیر د نور و آلاتو نه بس ساده په دغه بولونو په دغه درو باندې ناشتي او چې څومره خلک جمعه ته رادنه کیږي د هغې هغه علاج هغه سلسله چې نو دا پکې روان دي نو دې ته ډېره توجه ورکول پکار دي د دې ډېر لوی اهمیت دی خپله باندې هم تلاوت پکار دی ذکر پکار دی استغفار ویل پکار دی او خپل بچیم په ذکر باندې په تلاوت باندې عادت کول پکار دی حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ اغیت یو کس رالو و دیوی جسے با مالی مشکلات می دی دعا رات ہو گئی و دیوی استغفار کوا بل کسوی چی جی قات سالی دا دا باران ضرورت تی باران ننشتا دعا ہو گئی چی اللہ باق باران ہو گئی و دیوی استغفار دیروائی بل کس و دیوی چی زما اولاد نشته ناری نو اولاد می نشته دعا را توکی و استغفار وایه بل و تاوی چیز خودیر گنانگاریم سو وزیفه را توکی چه خدای را تا مافی ہوگی و استغفار وایه نو آقا شاگردان و موریدان چی دی خو خبرو تا خیال کهی نو دا مختلف سوالاتو چاوی کات سالی دا چاوی پریشانی دا چاست چاست او ټولو ته یو علاج خی او ته سه بتا سه ټولو ته یو علاج وو حسن بصری رحمت الله علیه مفسرم محدثم لوی ولی الله ای و تو فرمایل چې دا ما د زانه نه دی ویلی رب العالمین قران مجید کې فرمای اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. فديك ده يطول مسألو حل الله جل شانه بيان كرده. استغفروا ربكم تاسو دخل بروردگارنا بخنا غواري استغفار كوي إنه كان غفارا. الله تعالى بخنا كون كده اجي چاوي گناهونا مزياد دي استغفار داغه ده پار علاج دي. يرسل السماء عليكم مدرارا دي كي اغا ده باران مسألة رالا اجي چاوي باران ننشتا تاسو استغفار كوي الله تعالى بد ضرورت مطابق پتا سبان دي باران نرا اووري اجي چاوي مالي پریشانه دي داغه حل پکی دي ويوم ديدكم باموال وبنين الله پاک بستاسو مدد کی پا مالون سرا او پا زامن سرا مال بمدر کی او الکان بمدر تدر کی ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہار الله پاک بدتا باغون امدر کی نهرون بدتا در کی سپک پایتشور سپک رالے دا پسکی دا پا دی استغفار کی نو چی دا استغفار مونگا کو دا دخپل گناهونو معافی غوښتل دي د الله پاک نه یعنی نیت به مو پکې دی چې زموږ گناهونه الله معاف کړي نو چې دغه نیت باندې مونږ استغفار وایو نو د دې چې څه ثمرات دي هغه الله جل شانهو به مونږ ته راکړي نو زما د خبرې مطلب دا و چې دا مدرسه دا مسجد خانقاه د دې ډېر لوی اهمیت دی دې ته په خپله م وخت ورکول پکار دي او خپل کشران هغه ودرا وستل پکاري چې د لاسې بند نشي او جماعت او مدرسې ته راولي چې بیا پامن شي بس بیا خپل راځي او دا زمونږ د آخرت لپاره سرمایه کاری ده دا بچی چې نیکان شي د خیر سره نو بیا پلار او مور په قبر کې پراتی او بچی هغه الله پاک تعالی سونه اوچت کړي چې خدای ما وبخي زما مور او پلار وبخي زمنگ والد صاحب پر سبا بابا جی سے رحمت اللہ علیہ ایبا فرمائل دا دی ما شمانو پا دی نیت باند خیال ساتای چی بیا با منگا مریو او دی با اللہ پاک دلاسو نو چد کری چی اللہ ماو بخی زمان مورو بلارو بخی دا آغا ورزی دا پارا دا دی بچو تربیت پکار دی دکہ من خوب طولو مرجواندی نیو سمر خشتا خشتا زوانان او درانه درانه مشران چې هغه جمعتونه او وجری به په خشته وي هغه هغه د دنیا نه تللی دي نو چې دنیا کې څوک نه پاتې کیږي د همیشه لپاره نو پکار دا ده چې د آخرت د تیاری په سلسله کې مونږ په خپل هم د تلاوت او د ذکر اذکار اهتمام کو او خاص کر د خپلو بچو په ډیر زیات فکر وکړو ځکه مونږ او تاسو په خپل مشران په عبادتونو باندې لیدلې دي نو سنا صداغه یغه پیښې مونږ هم وکړو خو زمونږ خو خوند مزه ډېره نشته نو چې زمونږ کشران مونږ په غفلت باندې ویني نو هغې به زمونږ نه څه درد حاصلوي مونږ خو خپل مشران په جړا لیدلې دي په تهجد مو لیدلې دي په ذکرونو مو لیدلې دي په تلاوتونو باندې مو لیدلې دي نو زمونږ کشران به مونږ په څه ویني پا موبایل باندې با موبینی زمون که شران با مونگا پس باندې بینی پا عباس باندې با موبینی نو اغی با زمون نسز دکی مون خود مشرانو نو دا خیر سرا دا اداس طریقه و دا مونس طریقه و دا تیامون طریقه از دکا خود جو اس مونگا پس باندې نیو نو زمون نبا اغا که شران سب یاز دکی نو دا دی خبر دیر لوی اهمیت دی او دیر سخت ضرورت دی چې د کشرانو ښه تربیت وشي د مدرسو ډېر قدر پکار دی او دې ته ډېر وخت ورکول پکار دی او د دغې استادانو دی لپاره دعاګانې پکار دي چې الله پاک دې د دوی په عمرونو کې برکت واچوي چې دی زمونږ د عقیدې هم فکر کوي زمونږ د اخلاقو د عاداتو فکر هم ورسره وي او زمونږ د بچو غم هم کوي او دا زمونږ د آخرت فکر دی او په دې کې د دوی خپله ګټه ده نو الله جل شانه دې دا مدرسې آباد ساتي دا ختمونه دې الله تعالی مبارک کی
مولانا صاحب دی تعالی اللہ تعالی نورم ہمت او طاقت ورکی دی محنت کړی دی ملګری محنت کړی دی دا غیغه سماره او میوا هغه تاسو په وړاندې دا د قران شریف حفظ او بیا په تجوید باندې قران پاک کوم کسانو ووی ډېر وی سعادت اقرأ القرآن بلحون العرب وأصواتها تاسو قرآن شريف دا عربو با لحن باندي دا غيب لهجا و دا غيب طرز باندي وائي عربو غون تي تلاوت كوائي نو كتجويد با كيو نشي نبي آخو تاسو تا پتا دا چه سمرا غلطيان انسان كي نو دا دي دير بي احميات تي الله جل شانو خود دا ختمونا مبارك كي الله تعالی دې موږ ټولو ته همت او طاقت راکړي چې موږ سب په وخت باندې راځو محفل د ذکر په هغه کې هم شرکت کوو او د وعظ او د نصیحت مجلسې هغه ته هم توجه ورکوو او د خپل اصلاح فکر د هغه جسماني اصلاح په نسبت زیات وکړو د جسم د علاج نه زیات د روح د علاج طرف ته مونږه متوجه شو د حسد د بیماری نه علاوه کچا کې د دروغ بیماری وی کچا کې د ریاکاری بیماری وی کچا کې د غیبت بیماری وی ناغه د خپل ځان معلومی چې دا مرض په ما کې شته یله د مرض علامات را کې شروع شوه دي نبی د دغه امراض او علاج طرف ته متوجه کېدل پکار دي چې دا مرضونه نور سیوانه شي نور مرزون ور سره مرګری نشي نو الله جل شانه دې زمونږه اصلاح وکي الله پاک دې جسمانی امراضونه مونږه محفوظ وساتي او چې کوم بیماران دي هغه ته دې الله صحت ورکي او د روحاني امراض او علاج طرف ته ډېر توجه ورکول پکار دي په مدرسه کې په مسجد او په خانقاه کې دغه خبرې فکر کیږي الله تعالی دې په دغه نیکو مقاصدو کې مونږ ته کامیابی راکړي او دا بچی دې الله تعالی کامیاب کړي الله دې وته سینې فراخه کړي حافظې دې الله پاک دې قوي کړي او دا څومره حاضرین او حاضری کړي دا ته قران عظیم شان په نسبت باندې راځم شوی دې الله تعالی دې ټول د دارین او په سعادتونو باندې سرفراز او مالامال کړي وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.